د ننګرهار د رنور ولسوالۍ په یو شمېر کلیو کې د څښاک پاکو اوبو شبکو په جوړېدو سره د سیمې د اوسیدونکو اوږدمهاله ستونزې هوارې شوي او خلک اوس له پاکو خوندي او اسانه اوبو څخه ګټه اخلي. د سیمې یو اوسیدونکی جان اغا وایي پخوا به د څښاک اوبو لپاره ډیر مزل کاوه او د چینو او یالو به ناپاکي اوبه راوړلې چې له امله به خلکو ته بېلابېلې ناروغۍ پیدا کېدلې. تقریبا دلته 9 قریې دي، هر یو قریه کې هر یو کلي کې یو شبکه جوړ شوی، تقریبا یعنی داسې 10 تونه زیات جوړ شوي او الحمدلله ډیر ښایسته اوبه او ډیر پاکې صحیح اوبه دي. د درینور یو بل اوسیدونکی ګلنواز خان وایي د څښاک پاکو اوبو د دغو شبکو په جوړېدو سره خلکو ته ګڼې اسانتیاوې برابرې شوي دي. مخکې اوبو هغه نه چینی نه ډېر مشکل باندې راوړل، اوس آسان شو، د بمې جوړ شو او کار شروع دی. اوس هم کار خلاصي موږ دپاره اساني کار. نور کلي اوبه لري، ټول کلي اوبه لري، لمډۍ کلي چول اوبه نه اوس جوړ شو. د درینور ولسوال مولوي عبدالله رحماني بیا وایي دغه شبکې د کلو پراختیا ریاست تر چتر لاندې د همکارو مؤسسو پر مټ جوړې شوي چې پکې د اوبو ژورې څاګانې، ذخیرې او د نرلیکو پراخ سیستم شامل دی. د اوبو شبکې خو دلته په مخکې هم جوړې شوې وي، بیا په زلزله کې زیانمنې شوې وي، د هغې ترمیم هم اوس کومو ساحو کې چې پاتې وي لکه سوتن، لمټک او چوال او تران او شوکیالۍ او نورې ساحې چې کومې دي دلته نورې قریې مختلفې قشمون کلا او سفر کلا او ایګل په ټولو کې د اوبو شبکې خلکو ته تقریبا زیاته برخه دې کې خدمت شوی دی او کومې چې پاتې دي په هغې هم کار روان دی. روغتیا پالان وایي پاکو اوبو ته لاسرسی د ګڼو ساري ناروغیو مخه نیسي او د ماشومانو او ښځو روغتیا ته ځانګړې ګټه رسوي.